د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. د منار اسلامي رادیو قدرمن اوریدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ګران اوریدونکو د الله نه امید ده چې روغ صحت بلری او زمنګ ټول خبرونه باوري. عزتمندو دا د قران کریم د ترجمې خبرونه ده چې نن با د سوره المائده چې پنځم سورته په ترتیب مصحفی کې او څلور رښتم آیات شروع کیږي. دا آیات رب د ماقبل سره داده چې مخ کې موسی علی السلام بن اسرائیل ته ویلو چې زی جهاد وکي او دغه مقدس او پاکم ځکه د بیت المقدس چې الله ستاسو لپاره لیکل دا او مقدر کړی دا او ستاسو د پلار مځکه ده ابا واجدا مخ کې نه یعقوب علی السلام هلته اوسېده او بیا وروسته د یوسف علی السلام په وخت کې هغوی مصر ته راغله. نو دلته د موسی علی السلام په دور کې د الله د طرف نه دوی ته امر وشو چې دې بیرته واپس لاړ شي هلته، چونکې هلته یو قوم عمالقه هلته چې دی میشت شوي او دا چې دی ډیر مضبوط خلکو طاقتور خلکو. نو دی مخکې کسان ولېږل چې د هغوی حالت کشف کړي، نو چې راغله د هغوی صفتونه وکړه چې هغه ډېر اقویا خلک دي، نو دوی بزدله شو د هغې د مقابلې نه. نو دوو کسانو د موسی علیه السلام ملګرتوب وکړ او دعوت یې ورکړ چې ځئ د الله د نبي خلاف مه کوئ او د دروازې د طرف نه ورشئ، نو په دوی به الله رعب واچي او تاسو به غالب استئ. دلته د بنی اسرائیلو په دی آیات کریمه کې خباست ذکر کوي چې هغه د دوو کسانو د هغوی خبره مو نه منله، او بلکې دلته داسې یو خبره کوي چې په هغې کې د دوی بیادبي ښکاره کیږي د الله سره او د موسی علیه السلام سره. یو بیادبه خبره کوي چې د الله په جانب کې هم بیادبي ده. هغه دا ده چې موسی علیه السلام ته وایي چې زه ته لاړ شه او ستا رب دې لاړ شي، دواړه وجنګېږئ، موږ به دلته ناست یو. دا سخته د بیادبۍ خبره ده چې د دوی په خوله باندې راوځي. موسی علیه السلام ناامیده کیږي او بیا بددعایي کوي چې الله ته فیصله وکړې نو زموږ په مابین کې دا چا مناسب حکم صادر کړ، د دوی سره چې کومه فیصله مناسب وي په دوی هغه فیصله وکړه او زما دپاره خپله. بیا الله د دعا قبلی ا ذکر کوي. قالوا یا موسی انا لن ندخلها، اوله دوی چې موسی مونږه یقینا هرگز نه داخليږو دغه خاورې ته ابدا هیڅ کله. سو پورې چې دوی وي پاغې کې دغه خلک پاغې کې وي او وتلې ته نه، نو مونږ ورتلې نشو، د هغوی مقابله کولی نشو، په زور نه ورځو. او که ته وایې چې نه چې مونږ جهاد وکړو او ورشو بس خامخا کامیابي ده، نو ستا په یقین او باور وي، نو بیا فاذهب انت وربک فقاتلا، پس لاړ شه ته او ستا رب دی، نو دواړه چې دی وجنګېږئ. انا هاهنا قاعدون، یقینا مونږ به دلته ناست یو، مونږ به دلته ناست یو تا او ستا رب دی لاړ شي.
نو دا د دې هغه خبيثه خبره وا او بیا ده به خبره وا په جانب د الله او د الله د پیغمبر موسی علی السلام کې. په دې کې امام بخاری او امام مسلم هغه حدیث د مقداد ذکر کړی دی چې نبی علیہ السلام د بدر په موقع کې خپل صحابه کرامو ته ډیر ترغیب ورک د جهاد کولو. نو مقداد او چې شو نبی علیہ السلام ته ویل ورته ویل چې اے د الله پیغمبره مونږ ته هغه خبره نه کوو کما چې بنی اسرائیلو خپل پیغمبر موسی علیہ السلام ته کړی و او ته ویلو فذهب انت وربک فقاتلا، بلکې مونږ ته ته ویو چې پیغمبره ته لاړ شه او مونږ به در سره یې، خامخا به مونږ در سره یې. نو د نبی علیہ السلام ملګرو نبی علیہ السلام ته ډیره ښه خبره کړې وه او د ادب قال رب اني لا املکو الا نفسي واخي، ویل موسی علیہ السلام چې اے رب زما یقینا زه خو وس نه لرم مګرم د خپل ځان، ما سره د خپل ځان اختیار شته واخي او د زما د ورور چې هغه زما تابعداري کوي زما اطاعت کوي، او یا معنی دا ده چې زه اختیار نه لرم د خپل ځان او ورور زما اختیار نه لري مګرم د خپل ځان، بس زه ما ورور مې دینو. لا املکو دلته ملکیت رخبی مراد نه دی، ځکه چې هیڅ انسان د خپل نفس یعنی مالک نه دی چې د خپل رخبی مالک وي، ځکه چې هیڅ انسان نه خپل ځان خرڅولی شي او نه قتل کولی شي. دلته مراد وس او اختیار دی چې جهاد ته د تللو یو د خپل ځان اختیار لرم چې زه لاړ شم او ورور مې خبره مني چې راسره لاړ شي، د نورو اختیار ما سره نشته او هغه زه د عناد ونول ما سره نه ځي. فافرق بیننا و بین القوم الفاسقین، نو ته فیصله وکې په مابین زمونږ او د قوم فاسق کې، فیصله زما مناسب زما په حق له وکې او د هغوی مناسب د هغوی په حق له وکې، او یا جدای مراد دی چې موږ مابین کې چې دی جدای راولې. قال فانها محرمه عليهم 40 سنه، دا اجابت د دعا د موسی علیه السلام دی. الله ورته ویل فاسقین دغه پاک خاوره بند کړی شوی ده په دوی باندې سلویخ کاله، محرمه حرام ده یعنی بنده ده، دوی بالته ورتللی نشي. داسې حالات به رامخه ته کیږي چې دی به هغې ته ورتلی نشي او دی به ایسار شي دی پلو یاتی هونه پلارو دی چې حیران به ګرځي په مځکه کې، ولې چې د چا سرنوشت معلوم نه وي او سبای معلوم نه وي او آیندې چې دی د پردې تر شا وي، نو هغه په تشویش کې، نو هغه ته تائه ویلی کیږي حیرانی څه کی. نو تا حیاتی هو حیرانتی ته ویلی کیږي د دې وجه نه په هغه صحرا کې چې دوی او هغې ته میدان تیه وایي، هغه چې دی پکې یعنی داسې ژوند تیر کړی دی چې حیرانو دوی دپاره هیڅ اطمینان نه و، او د حیرانتی ژوند چې دی دا ډیر ګران دی، د تشویش ژوند دی. ولې هغه څوک چې هغه د سبا ورځې او د آینده معلومات د سره نه وي او پته ورته نه لګیږي په څه به کیږي، نو دی په تشویش کې ژوند تیروي، نو ده ته یو عصبي تکلیف او حیرانتی یې میلاویږي، دا تکلیفي ژوند دی، مورال یې کمزوری، اطمینان ورسره نه وي. نو د دغې نه دې ته میدان ته هم ویلی کیږي. دلته موسی علیه السلام او هارون هم دوی سره اوسېدل، خو د بنی اسرائیلو دپاره دغه ژوند د حیرانتی او د عذاب و، خو دی له الله اطمینان ورکړی و، د دوی ژوند دلته د عذاب نه و او د دوی لږ وخت ژوند و، ځکه چې بیا دلته موسی علیه السلام هم وفات شوی دی میدان ته کې او هارون علیه السلام هم، او بیا څلوېښت کاله بعد دغه پیړۍ تقریبا ختمه شوې وه او نوي ځوانان نوی نسل
چې هغه ځوان شو حالت تراغه نو یوشع ابن نون چې د وخت پیغمبر او دغه په مشرۍ به د ویلال جهاد وکړ او غمزه کې فتح کړه. خدای په خپل ژوند کې د دوی سرنوشت معلوم نشو نو دا یو عذاب په دوی باندې چې یو سخترین تشویشناک ژوند کې اوسېدل. فلا تأس على القوم الفاسقين پس ته خفګان مه کوه مه خفه کېږه په قوم فاسق باندې. نو څنګه به یو سړی په یو فاسق قوم باندې خفه شي او خفګان به چې دی په ځان باندې برداشت کړي؟ دا تسلی ده موسی علیه السلام ته چې دا فاسقان دي ولې د الله اطاعت نه دوی ووتل او ستا خبره مو نه منله. هغه دوه دعایانو نصیحت ورته وکړه هغه یې مو نه منل. نو دا د اطاعت د الله او د الله د رسول نه وتلې دي په دوی مه خفه کیږه. واتلو علیهم نبا ابنی آدم بالحق قولوا لپدوی باندې واقعا دا دوو زامنو د آدم علی السلام په حق سره پدې کې لوی عبرت ده. اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر. هغه مخکونو چې د عیسیان وکړو او نافرمانی وکړه د جهاد نه انکار وکړو نو الله دغه عذاب پر راوسته. دلته چې دی بل نافرمانی خی چې هغه قتل دی په غیر د جرم نه نو د هغې مرتکب شو نو ده باندې م الله عذاب راوسته. د حیرانتۍ ژوند یې کوو چې اوس په ده باندې زه څه وکړمه. دا هم په حیرانتۍ کې واقع شو. هغوی هم چې دی الله حیرانتۍ کې ژوند پې تېر کړ نو ګناهونه چې دی دا سبب د عذاب دی او اطمینانی ژوند ختموي. واتلو علیهم نبا ابنی آدم بالحق تولو لپدوی بانده پیغمبر واقع دا غدو و زامنو دا آدم علیه السلام پا حق سرا. دا آدم علیه السلام خپل بچی و قابل او حابل. اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما سو اخی چه قربانی اکرده دوارو قربانی جدا جدا پس قبول کړی شو د یو د دواړو نه ولم یو تقبل من الاخر او قبول نه کړی شو د بل نه. د یو وی ی اخلاص پکې زیتو او ګډې وړاندې کړ په قربانۍ کې او په هغې وخت کې د قبولیت علامه دا وه چې میدان کې به واچو او د پاسه نه به اور راغی او هغه به وسېزه. نو د ده قبوله شوه د حابله او د دې بل قبول نه شو. دا و یو بیکاره ردی شان ته غنمې وړاندې کړو نو اخلاص پکې کم و نو قبول نه کړی شو. قال لأقتلنک نو د چا نه چې قبول نه کړی شو هغه حسد ونیو او وی ویل چې خامخا زه قتل کوم تا لرا. قال انما يتقبل الله من المتقين نو دا ورته ویلا چې یقینا قبل ای الله د متقیانو نه. په دې کې چې دا دوه نمونه یادیږي دا د دوو اولادونو د آدم علیه السلام نو مفسرین وایي چې یو قابل بل حابل د چا نه قبول شو او څوک چې دی قاتل دی او څوک مقتول دی. نو دې کې یو نقطه بیانوم دی ته متوجه شئ د دې دپاره چې اینده کې د تاسو نه دایر نشي و همیش دپاره دې پسې کتاب ګوری یا تپوس کوئ د استاد نه چې یاره دا قاتل څوک دی او مقتول څوک دی. نو دې دپاره یو لنډه نقطه ده که دغه ستاسو په یاد وه نو همیش دپاره به تاسو په دې کې حیرانتۍ کې واقع کیږئ نه. هغه دا ده چې نومونه خو باید تاسو ته زده وي چې قابل و حابل دی خو یاره چې قاتل څوک دی او مقتول څوک دی نو اشتباه په دې کې راځي. د دې لپاره به تاسو داسې وکړئ چې یو قابل دی. قابل په اول کې حرف د قاف دی نو قابل به ولګوئ د قاتل سره نو مقتول په خپله حابل پاتې شي. نو کله چې قابل قاتل شه نو مقتول چې دی په خپله حابل شه. نو تاسو نه به دا هیریږي نه چې قابل په وزن د قاتل او د قاتل په اول کې قاف دی د قابل په اول کې قاف دی. نو معلومه شوه چې د قابل نه قبول شوې نه ده او د حابل نه قبول شوه او چې دا قبول شوې ته نه ده
عمدارا پاسیدل دی او خپل ورور وجل دی. نو بیا قاتل عمدا قابل شو چې قبول شوی ته نه و، نو حسد واخست دا غسره چې څنګه ما قبول نه شو تا قبول شو، نو لګی د اغلره قتل ک. نو دا یو نقطه و کې دې چې په دې باندې پوښښ وستای او علام په پوی ک. نو اوس تاسو په جرأت سره ویل شئ قال نو ولا قابل، هغه چې ددنه قبول کړی شوی نه و هغه بل ته ویل چې زه تا قتل کوم. قال انما يتقبل الله من المتقين. نو دا حابل اوس دعوت ور کوي چې ځان کې تقوا پیدا کا. هو لدا یقینا قبل الله د متقیانونا، چې هغه کې اخلاص وي یره د الله پرهیزګاری پکې، نو دا ځان کې پیدا کا الله بدنه قبول کی. نو هغه په دغه دعوت باندې پوی نه شو، نورم حسد زیات څه چې خاص اوس متقین یې مو ته متقی شوی لئن باسطا. د دې وجنا اهل علم وای چې حسد ډیر لوی ګناه ده، او حسد اوله ګناه ده چې په اسمان کې ابلیس کړی و د آدم علیه السلام سره، او دغه حسد په وجه باندې ابلیس لعنتی شه د الله د رحمت نه لری شه ابد الابد. او په ځکه کې اول حسد چې دی په اولاد د آدم علیه السلام کې قابل کړی و چې حسد مبزیش قتل دو ورور تا، او داغه نه روستا چې تر قیامت پورې څومره د ظلم قتلونه کیږي نو د قابل پکې برخه ده. نو حسد نه ځان ساتي عظیمه ګناه ده. لئن باسطت الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک، کچته ته وګت کې ما ته لاس پله د دې لپاره چې ما قتل کې زنیما وګداون کې د لاس بل تا ته د دې د پاره چې تا قتل کم. زه تا قتلوم نه خو دفاع وکوم، زه کدل ته دې شي نه دی ویلې چې د دې د پاره چې زه دفاع وکم د تا نه د دفاع د پاره لاس نه وګدوم، نه دفاع وکوم خو زه تا قتلوم نه. کته ما قتلې زه نه قتلوم، زه د قتل د پاره پتا لاس نه اوچتوم خو دفاع وکوم چې ځان نه بچ کما. او دا حدیث شریف کې مرازی چې یو کس د نبی اسلام نه تپوس کوي د پتنو په باره کې، وایي کوم سره ستا کور ته را نوزي او په تا باندې لاس اوچتوي چې تا قتل کی، نو مال څه په کار دی؟ حدیث شریف کې راځي چې نبی اسلام ورته ویل کون کا خیره ابن آدمه، ته شه په شان دغه غوره دغه دوه زامنو د آدمه، ته هغه مه قتلوه، دفاع کوه ځان ساته خو په قتل کې پې مه مخکې کیږه، او په فتنو کې ځان بچ کا چې اخته نشي د تا نه چې د مسلمان قتل نشي. ان اخاف الله رب العالمین، یقینا زه یریږم د الله نه چې رب العالمین دی، زه یریږم د الله نه چې رب العالمین دی. ولې چې د مسلمان وینه تو یولو دې باندې الله خفه کیږي، او الله د دې ته پوس کې عزت الله نه یریږم چې زما د لاسه قتل وشي. ان اريد ان تبو باسمي واسمک فتكون من اصحاب النار. دا دعوت ته هغه ته چې ګوره ګونګار بشي جهنمی بشي دا کار مکوا، یقینا زه اراده لرم چې ته واخته شي، زه چې تا نه وژنم نو ته واخته شي زما په ګونا، زما د قتل په ګونا، او په خپل زړه ګناه دی چې تقوا در پکې نه و او قرباني دې قبول نه شو، نو په شی به ته د اور والاونه. وذالک جزاء الظالمین، او دغه د بدله د ظالمانو، ګوره ظلمونه کې دا کار مکوه. نو آیا د ده دا نصیحت او دعوت ومنه؟ دغه ویره چې د ورکړله الله ورمخکې که، او قیامت او جهنم ورمخکې که، نو آیا د ایره وکړه او بند شه؟ وای نه. فطوعت له نفسه قتل اخي، پس خایسته که ده تا نفس ده وجل ده ورور خپل. بس زره ده او منه لچه نه ده باید ملک منو، فقط له نو بس قتل که. فاصبح من الخاسرین، پس او گزیده ده تاوانیانو نه. ولی اخیرت خراب شد،
او د اخرت کور خراب شو. نو مخکې یو تاوان چې قرباني قبول نه شو، اوس بل تاوان دی چې قتل د نفس ته وشو، او بل تاوان دا و چې د دین مخکې وای مړی شوی نه و. حیرانو چې په دې څه وکم. نو ورور یو استار ته ولیم خوښه نه وه، نو وای په شای ګرځو تر دې چې بوی وته وکم. نو حیران شو، نو سخت حیرانتی او تاوان کې پریوته. فبعث الله غرابا يبحث في الارض ليريه كيف يواري سوءة اخيه. پس راولیږ الله قارغه چې کنه تلې کول پمځکه کې د دې د پاره چې وروخی دتا څرنګه پټه کې جوسا د ورور خپل اغلاش د ورور خپل څنګه پټ کې. نو د قارغه ته وکتل او بیا د هغې نقش قدم پسې روان شو. او بعضې لوایي چې دوه قارغان راله الله ده ته خودل، یو یې مړ که، نو بیا ولګېد هغې ته خاورې وکنتل او په هغې کې پټ که، نو ده ته عملي خودنه وشوه. قال یا ویلتا عجزت ان اکون مثل هذا الغراب. نو ویل ده چې های ارمان دی افسوس، زه عجز شما د دې نه چې زه شم په مثل د دې قارغه. فواریا سوءت اخی په زپټه کما جوسا د ورور خپل. نو د انسان عزت دا دی چې مړ شي نو د هغه جوسا باید پټه کړی شي په خاورو کې، د خاورو نه پیدا دی او په خاورو کې هغه خخ کړی شي، دا یې عزت دی. د دې نه چې په سر د مځکه پرېښودلی شي او هغه بې عزته ښکاري، پرسیږي، چینجی خوري، حیوانات او درندگان خوري، دا د هغه بې عزتي ده. عزت دا دی چې هغه په پرده کې کړی شي او د خاورو کې پټ کړی شي. نو مطلب دا چې زه دونه یعنی قم عقل شوم او عقل رانه لاړ، دونه بېوقفتۍ کې اخته شوم چې د قارغه امره عقل ما کې نشته، هغه خپل ورور پټ که او ما پټولی نشه. نو دی د دغې ګناه سره بېوقوفه او بېعقله هم شو. فاصبح من النادمين پس وګرځېد د خپېمانونه. د خپېمانتۍ په طریقه د توبې سره نه وه چې د ګونې توبه وېسته، نه، په دې کار پښېمانه شو چې دا ما غلطي وکړه او ولې دونه زه نه پوهېدمه، دونه ورځې مې په شا وګرځو، دا تکلیف مې برداشت که، باید مخکې نه پوه شوی وی چې ما دغسې کار کړی وی او یا مې بیخي وجلی نه وی، خو توبه نه وه. من اجل ذلک حدیث شریف کې راځي چې تا روز قیامت چې یو ناروا قتل کیږي نو د قابل پکې تا روز قیامت برخشته، ولې دا اول دغه طریقه کې خدا. من اجل ذلک کتبنا علی بنی اسرائیل، و د دغې وجه نه منګه اولیکل په بنی اسرائیلو باندې انه من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض، انه شان داده ارغه چا چې قتل کوي یو نفس لرا یو تن لرا بغیر د بدله د بل تن چې قصاص دی، او یا د ورانی نه پمځکه کې فساد فی الارض. هغه درې وجوه دي چې یا خو کفر دی پست ایمان نه ارتداد، او یا زنا بعد الاحسان ده پرجم سره، او یا قتل د نفس ته قصاصا نه دغه کارونه نه، او قتل د نفس وکړه. فکأنما قتل الناس جميعا، بیا که د قتل کړو ټول خلک. کتبنا بنی اعلی بنی اسرائیل اختصاص ته دوی ځکه وکړو چې دا حکم مخکې مو خو په طریقه د وحی باندې چلېده، خو اول لوی کتاب آسمانی هغه تورات دی، نو تورات کې په شکل د لیکلو راغی، کتابي حکم راغی. نو دا ولنې په کتاب کې لیکلی شوی هغه د بنی اسرائیلو کتاب دی چې تورات دی، په دوی کې راغی. کنه مخکې نه مو خو په طریقه د وحی به چلېده. او دویم دا دی چې دا قتل و قتال او ناروا قتلونه او ظلمونه دا په بنی اسرائیلو کې اول شروع شوی دی، نو ځکه ویل چې کتبنا علی بنی اسرائیل. ومن احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا، او هرغه چا چې بچ کړي یو نفس لرا. احیاها دا نه ده چې حیات یې وله ورکه، نه، حیات یې وله بچ که، لکه
یو منطقي کور ور اخستې دی او تراشه نو هغه د دې ور نه اخلاص کې او یو کسین ته ولید د امبوز دنه د نو استال امبوز ده د ورودانګي هغه د غرق نه اخلاص کې نو ته مطلب دا ده د حیات بچ کې فکأنما احیا الناس جميعا گویا کې ده ژوند کړه ټول خلق لرا دلته دا تشبیه څنګه شي کیږي چا چې یو نفس مړ کړل کده چې ټول نفسونه وجلی حال دا ده چې سزا د هغه چا چې هغه یو نفس قتل کړی کما ده نسبت هغه چا ته چې هغه ډیر نفسونه قتل کړی هغه له باید ډیره سزا ورکړی شي وینا دا تشبیه په عقوبت کې نه ده دا تشبیه په حد کې حرمت کې ده د دې د یو مثال له لکه یو دوه کسان دی وی هغه قسم او خول چې د دې ونی میوه به نه خوري خدا دواړه رااله بل وخت د یو تن یو دانه وخړه او د بل ټوله میوه وخړه نو د دې قسم په ماتولو کې دواړه یو شان دي په دواړو قسم مات کدی یو تن یو دانه خوړل او کدی بل ټوله خوړل نو هغه د قسم احترام یو نه دی ساتلې دلته هم د نفس حرمت چې دی نه دی ساتلې نو لکه ټول انسانان چې د وجلی ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات او په تحقیق سره راغلي دي دوی ته رسولان زمونږ په واضح دلایلو ثم ان كثيرا منهم بعد ذلك في الارض لمسرفون بیا یقینا ډېر د دوی نه پس د دغې نه په مځکه کې خامخا دی اسراف کوونکي زیاتی کوونکي انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله يقينا سزا داغه کسانو چې جنگ کوي د الله او د الله د رسول سره يحاربون الله يخالفون الله مخالفت کوي د الله او د الله د رسول پس سره په قتل د نفس سره الله او رسول ویلي چې یو نفس محترم دی داغه باید وینه توی نشي په غیر د جرم شرعي نه داغه مال لوټ نشي نو دې سکه دغه محترم نفسونه پاک نفسونه هغه قتل کوي مال لوټ کوي په غلا سره دارنګ لارش کوي او لارې بندې خلکو باندې یې راچي روبا چي نو دا دسه خلاف ته چې د الله سره جګړه کوي جګړه ويسعون في الارض فسادا او کوشش کوي پمځکه کې دورانی نو دلته پسات پمځکه کې چې دی دا دا کتب دی چې دی څه کوي خلق شکي مالونه ته اخلي په زور او دارنګ په غلا سره لارو کې ودريږي انسانان تختي د پیسو د پاره نو دا پمځکه کې پسات لټول ورانه کولی د دې د پاره سخت سزا پکار ده چې د مسلمانانو اطمینان او آرام ختم کړي دي نو دغه خلک باید ټوټه ټوټه شي په لاسونه پرې کړي شي چې ملک کې امن راشي ویر او خطر ورکه شي خلک د امن ژوند وکړي ان یو قتلو چې دې قتل کړي شي او یو صلح یا فسلې کړي شي او تو قطع ایدیهم وارجلهم من خلاف یا پریکړه شي لاسونه د دوی خپې د دوی عدل بدل او ينفوا من الارض یا وشړل شي د مځکې نه دا چې قتل سولی او قتل لاسونو د څلور قسمه سزاګانې ذکر کړې دي یا خدای اختیار د امیر دی د قاضي دی چې کومه واغه ته حق کاری نو هغه فیصله دی پیوکی او یا مراتب دی کله کله دا شي چې دا کوتا تاریخ شي نو دا قتلم کړي مال ما خسته بس سړی وجلې او مال ته خسته او کله د شي چې فقط سړی وجلې خو مال ته نه برابر شوی او کله د شي چې مال ته خسته او سړی نه وجلې او کله اس ډځه په کړي سړی راولې خو بس کامیاب شوی نه پی نو کچیر ته واځي سړی وجلې او مال لاته نه واخسته نو دا باید قتل شي او که چی ته سړی وجل مال ته اخسته نو دا باید قتل شي او په دار ایزان شي پسولې شي دا عبرت ده پاره او که چی ته سړی نه وجل او مال ته اخسته
نو د دې خلاص او چپ خپد ته پرې کی تاسې بونډې دې پرې دي او کچرتا مال باندې وسنو برشوي نو به په دغه وخت کې باید دې باندې کړی شي جیل کې واچول شي او یون فومنلارس دا باید جیل کې واچي پرې د چې باندې په جیل کې ذالک لهم خزیون فی الدنیا و دغه د دوی د پاره شرمندگی دا په ژوند دنیا کې کې قتل کو کله سنته پرې کړ او کوي باندې ک نو دا د شرم ژوند د دوی د پاره نور به عبرت اخلي ولهم فی الاخره عذاب عظیم او د دوی د پاره په اخرت کې د عذاب لوی اسلامي حکومت لا پکار دی چې دا دا کوان دا کوتا طریق دغه سزاګانې ورکی نو کچته اسلامي نظام حاکم شي او یو کوتا طریق اونی ولې شي او داغه نه لاس په پرې کړې شي او یاغه په دار ایزان کړې شي نو دا به نور له عبرت شي بیا بل د زمریز لور کاغه به فلاره کې ونې دیږي خلک به ونش کوي طاغوتی نظامونه حاکم دي نو په ملک زکه چې د امن نشتا او هر سړی ځان ته د ډنګ په لاس باندې ولاړل پیره کوي د شپې خوب نشتا داغه په ژوند کې لذت نشتا کله چې امن نه وي نو خوب په امن کې نه دی خوراک سکا کې د لذت نه دی نو داغه ژوند د خوشحالۍ نه دی ولې دا ټول د څه وجه نه چې اسلامي نظام حاکم نه دی یا الله زمن حاکمان صحیح مسلمانان کې زمن حاکمان او والیان او ته یا الله ته هدایت ورکې او دوی د اسلام خادمان وګرځي چې رعایت ته نه پورسیږي انسانیت ته نه پورسیږي دا نظام د انسانیت په فائدہ باندې دی دوی زړونو ته یا الله دا خبره ورسه او طاغوتی او واسي نظامونه د دې هغه محبت د دې د زړونو لري کې الا الذين تابوا من قبل ان تقدروا عليهم مگر ماغه کسان چې توبه وباسي مخکې د دینه چې تاسو قادر سي پاوي باندې دغه داکوان یا به کافر وي یا به مسلمانان وي خدا الله په غضب باختي نو کچه ته کافر وي او توبه وباسي مسلمانان شي نو بیا خو په دوی باندې حسم نشته ځکه چې اسلام چې د مخکینی ټول هر څه اغه ختمي دا ګناونه ختمي خو کچیرته دا مسلمانان وی او توبه وباسي دغه کار نه نو بیا دوی ته حقوق الله او حقوق د انسانانو اغه معاف نه دي او توبه قبول ده مطلب دا کله غلانه توبه وباسي او دوی ګر شوی نو بس اغه باندې بدغه احکام جاری کیږي چې یا قتل یا دغه څه چې مخکې تیر شو من قبل ان تقدروا عليهم مخکې د دینه چې تاسو په قادر شئ دا توبه مخکې استلې نو که مخکې استلې و تاسو لارانی ولی نو او هغه اسلام راول نو ارڅ ختم شو او که چیرته تاسو نیولې نو او دا مسلمانانو ته به استلې و نو د خلقو حقوق ورته نه معاف کیږي فعلموا ان الله غفور رحيم نو پوه شئ چې یقینا الله دې بخښونکی او مهربان یا ایها الذين امنوا اے ایمان والاو اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله دا الله نه ویریږي او ولټوي دې الله ته نږدې کته نږدې کټ په څه باندې لټولې کیږي الله ته اغه ایمان او عمل صالح دا چې دې وسیله ده الله ته دا الله اوامر په ځای کول د نواهی او نزان ساتل اجتناب دا وسیله ده دا الله ته د نزدېکت وسیله ده وجاهدوا فی سبیل او جهاد وکي په لار د الله کې لعلکم تفلحون نو تاسو به کامیاب شئ ان الذین کفروا یقینا هغه کسان چې کفر کړی دی لو ان لهم ما فی الارض جمیعا کچیرته شي د دوی د پاره هغه څه چې په مځکه کې دی ټول و مثله معه او په شان د دې ورسره نور ليبتدوا به من عذاب يوم القيامه د دې د پاره چې بدل ورکی پاغه سره د عذاب د ورځې د قیامت نه ما تقبل منهم قبول باندې کړی شي د دوی نه
ولهم عذاب الیم او د دوی د پاره د عذاب درناک. درنو اوریدونکو نننۍ ترجمه هم دومره وا، تر بل خبرونې مو په الله سپارم، وصلی الله علی النبی واله وسلم. لایق د سنا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. دراکلی نیک عمل سنا دی و یمتال عاجز بندا والا یم صدر کی جہاد مال عاجز بندا والا یم صدر کی جہاد مال. قران جنت غواړم لتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله.